سلامونه ملګرو دوستانو، خدای دې ښه روغ او جوړ اوسئ. دوستانو که زموږ صفحه مو لایک او سبسکرایب کړي نه وي، نو هیله ده چې زموږ صفحه لایک او سبسکرایب کړئ، او سره د بیل آیکن هم ووهئ ترڅو په راتلونکي زموږ ویډیوګانې هم تاسو سره شریکې شي. ګرام دوستانو، زموږ د نن ورځې موضوع ایپل آی ډي جوړول دي، چې موږ څنګه کولی شو خپل ایپل آی ډي ځان ته جوړ کړو خپل موبایل کې. نو ګرام دوستانو، اول به راسو د ایپل آی ډي سایټ ته. په دې کې به موږ خپل نوم ولیکو، بیا به تخلص ولیکو، او وروسته دغه به هیواد انتخاب کړو، او بیا به خپل د زیږیدنې ورځ او نیټه وټاکو، ټایپ کړو، او وروسته دغه به ایمیل ادرس به دلته ټایپ کړو، کوم ایمیل ادرس چې موږ جوړ کړی یا لرو هغه به دلته ټایپ کړو. سره به وروسته د دې چې دم ټایپ کړو، بیا به راځو پاسورډ به ورکړو، دلته نوی پاسورډ چې داسې پاسورډ چې زموږ د یاد ونوځي. اول حروف به تاسې اکمن غټ ورکوي، او وروسته د هغه نه که واړو غټ عمر کړو پروا نه کوي، خو اول به اکمن غټ وي. په دا ټول پاسورډ کې باید یو حروف هم باید غټ وي، نو لاندینی کې به هم دغسې بیا ځلې هغه رقم پاسورډ وي. او دلته به راسو خپل ټاکلې هیواد وټاکو، دلته خپل هیواد پلته وټاکو، او دلته به راسو دلته به خپل شمیره ورکړو، هغه شمیره چې زموږ په نامه رجسټر وي، تر څو په راتلونکي کوم خپل پاسورډ مو د ایپل آی ډي وخته چې ریسیټ کړو، نو کولی شو په اسانۍ باندې ریسیټ کړو. نو اړین دی چې باید خپل په نامه باندې شمیره وي. بیا به راسو دلته ټیکسټ به انتخاب کړو، کولی شو وایس هم استفاده وکړو، خو ټیکسټ آسان تر او آسان نسبتا لیکل سره. نو راځو دلته لاندې به د بار کوم بار کوډ چې موږ لیکل شوی ایچ آر سي، دا به دلته کوم حروفونه چې لیکل شوي دغه به انتخاب کړو، او کنټینیو به کړو. بیا ځلې دا قبول نه کړو، اشتباه وو غلط وو، نو بیا ځلې بیا ټایپ کړو، بیا به راسو بیا کنټینیو. او دلته وګورو که دوستانو، د ویریفای دپاره زموږ ایپل آی ډي ته د کوم ایپل آی ډي باندې زموږ جوړ کړی دغه ایپل آی ډي د ویریفای دپاره کوډ تللی، دا کوډ به کاپي کړو، دا به سو بیرته دلته او دلته به پیسټ کړو. بیا کنټینیو، او بیا ځلې بیا د ویریفای دپاره زموږ کوم شمیره چې ورکړی هغه شمیرې ته کوډ تللی، هغه کوډ به موږ زموږ موبایل چې کله ایس ایم ایس یا راسې ریسیو کړو، نو هغه به دلته بیا ټایپ کړو، او کنټینیو. دوستانو، اوس به موږ لاړ شو نوې صفحې ته. دې صفحې کې دا زموږ ایپل آی ډي جوړه شوه، کوم تخلص نوم جوړ کړی، لاندې دا ایپل آی ډي کوم جیمیل جوړ کړی، په هغه جیمیل جوړ شوی دا ټول ډیټیلز دي. ملګرو دوستانو، اوس به لاړ شو موبایل ته، او خپل ایپل آی ډي کوم ایپل آی ډي چې جوړ کړی دا به ایډ کړو، د ایمیل ایډرس، او وروسته د هغه نه پاسورډ وي، او پاسورډ چې وایي دلته به کوډ موږ ته راسي، او کوډ کولی شي کینسل کړي، او دلته ټیکسټ کوډ کوم شمیره باندې موږ جوړ کړی دلته به کوډ موږ واستوو، ویریفیکیشن کوډ. نو دا کوډ به ستاسو د شمیرې ته لاړ شي، او تاسې دغه شمیره دلته ایډ کړئ، او وروسته د دې نه چې ایډ کړه دلته به اوس پروسیس کې ده سیرین کی. سو انټرنیټ مې څه ځای په ده، دې سره به موږ لاګین شو خپل ایپل آی ډي کې. او دا هم دلته زموږ انټر آیفون پاسکوډ غواړي، پاسکوډ یعنی موږ زموږ خپل کوم کوډ چې موږ خپل آیفون ته ورکړی هغه به کوډ ورکړو، چې مطمئن شي دوی ایپل آی ډي زموږ خپل ایپل آی ډي ده، او خپل موبایل هم ده. نو خپل د پاس د صفحې کوډ به دلته وو، او وروسته د هغه نه به ایپل آی ډي ته دننه شو. د دې سره موږ ته یو میریج وایي، او بل ډونټ میریج. میریج یعنی موږ کولی شو دلته
دایمي د دې پرېډینې کار واخلو او کله موبایل کیږي هم نو پاینده کې خپل دغه نو ورکی او دا هم موږ لوګین شو ته موږ وګورئ دلته دا کوم ایپل آی ډی سي جوړ شوی دی دا اوس داخل شولو دلته موږ کولی شو خپل کوم انفارمیشن سی هغه ووینو دلته پاسپورټ خپل پاسپورټ چینجولی هم شو او لاندې مو شمیره د کولی شو هغه هم چینج کړو او ویریفیکیشن کوډ هم شته چې دا هم بدلولی شو او وروسته د هغه نه کولی شو دلته پیمنټ شاپنګ کولی شي تاسو خپل د ایپل آی ډی کې کوم کارت تاسې ریډم کوډ لري یا کولی شي ایډ کړئ نو او دا فاینډ مای ایفون دی تاسو کولی شئ خپل لوکیشن د بل سره شریک کړئ یا کولی شئ کوم موبایل هم ورکیږي یا لوکیشن هم معلومېدلی شي بل ته او دا سیټ اپ فیملی شیرنګ کولی شئ تاسو د خپل ډیټا د خپل فیملی سره خپل کورنۍ د غړي سره یا خپل انډیوال سره شریک کړئ او تاسو لاندې وینئ چې دوه آیفون کنیکټ شوي په دې ایپل آی ډی باندې نو دلته تاسو درخی شئ تاسو په دې یو ایپل آی ډی باندې پنځه ایپل آی ډیانو کار اخیستی شئ او دلته موږ کله چې غوښتل چې سین آؤټ شو نو ډېر په راحتي باندې کولی شئ سین آؤټ بټن ووایو او سین آؤټ شئ مننه ښه چاري مننه